شعرش شکواخ و منکا داش که خواخ ند داگلی بیش که جن تیگی پیش کی مری نرغیگی پیش کی گران گزرانگی پیش کی ستلگی جلیگی بیش که جن تیگی پیش کی مری نرغیگی بس بس تزل سارا بس خورجی بابا بس ہوشی خورجی زب امنا شما لیس ما بچ کے زخ پل ما شم لیدو بغیر نمرا کی دل خوارما سامی داتی سنگا خبری کے پتا با ہی سمنے کی گئی ہو سلو کا شرفت تلی دا سغرات رو پسی خورجی اگه دا سغرات رو مراغا دالا گو گور پدیس شویدی خا خورجی سه در بندی وشو زمالوری؟ پته نشته سغرات روری کاری چی سگرد ورد می خوردلی دی دیره ناکرار ایما ایس با نکیگی زما بچی؟ زیم کنا؟ دا پریشانه که دو ضرورت نیشته؟ مادر ته ویلو کنه سبا چه خیال کوا او دې قتل ځان دې گیر کو کنه نو بیا به مې سکول د هر څه تماشه به مې کوله هدارا تو آیا چې تا خپل مور پلار ته هر څه وویل نه که سرکه د وجاهت وو نو هر څه به مې ویلي وو خو هغه خو سنم نه دی خبر تا ته څه ښکاري سبا چې سره د دومره ثبوتونو پوه نه شو نو اوس په هغه پوهېږې پته نشته تاسو پریشانه کېږئ مه خورجي سغرات رو راغله اوس به هر څه ټیک شي څه شوې دي سغرات رو ولې به تا دومره تکلیف دي کېدی شي څه بدپریزي کړي مری کې مې له خورې او لږ له نولټې وکړې خو زما په خیال چې تاسو یې اسپتال ته بوځئ که اسپتال ته م بوتلله نو بیا به م تاته ولې وې سغرات رور ګوره خورجي څه چې زما په وس کې وو هغه ټول هر څه ما وکړل خو که چېرې خدای مه که څه اخوا دیخوا بي وشو ځکه درته ویم چې اسپتال ته یې بوځئ ٹھیک ده ګوره چې سکول دي ته ځه بسم الله خا لاړم خورجی یو تپوس کولی شم تاسو نه وایا هغه کوم ماجون چې ما تاسو له تیار کړی وو او راوړی وو چېرته داسې خو نه ده چې سامیې بیبي هغه خوړلي سامیه دومره وخوښ شو چې زه کور ته راغلی یم اوس خو راته ووایه چې څه شوي دي ولې ژاړې اخر کې څه څه ده شرافت مایوس ورځو له مور کره پرېږده ولې زه یو څو ورځې آرام کول غواړم آرام خو ته دلته هم کولی شي نه زه مور کره ځم ولې د ماشومانو په شان زد کې زه ډېره یېرېږم شرافته چې تاسو نه یې نو هر ټایم په یېره کې اوسم چېرته مې خپو نه خوري چېرته څه ګډوډو نه خورم ډېره په ګرانه مې دا خوشحالۍ په نصیب شوې زه یې ورکول نه غواړم هېڅ به نه کېږي پتا زه ویم که نه پلیز شرافت لږ ورځو لپاره مور به زما ډېر خیال ساتي ښه زه سوچ کوم نو تاته ویم صحیح ده تاسو خوړلي دي زه راوړم درته تاسو تاسو له خورجی سره داسې خبرې نه دي کول پکار ویلي خو مې وو چې هغه ماجون ما خپلې رشتے دارې له راغوستې وو ور مې کړه څه چې ما محسوسه کړه هماغه مې وې دومره
دومره موده پس خدای کور کې خوشحالي راغلې ده. مونږ څه لیونی یو چې په خپل لاس خپلې خوشحالۍ په سین له وکړو؟ تا بالکل ټیک وې، زمانه خو ډېره غټه غلطي وشوه. خور جی، زمانه خو ډېره غټه غلطي وشوه، ما معاف کې جی. ٹھیک ده، هیڅ خبر نه ده، خو آئنده لپاره خبرې ته لږ سوچ کوه سغرا. زه دوست ورزه. خا، سلام علیکم. دوباره خود ورسره مینه پیدا نشوا؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. تاسو کې نه زه یو منټ کې؟ نه نه، ست ضرورت نشته. ویم چې تکینا راضا. بچے زه خو بس مختصر خبرې لراغلی ما، ستا وخت به ډیر نه ضایع کوم. اسی زما فی الحال اراده نه و چې زه پاکستان ته واپس راشم، خو سوریا توکیر د پاره د رښتې په سلسله کې ګرځي. خیال مې و چې دا غو واده لبره، خو سوریا را ته په فون وی چې څنګه سبا واپس راغلی ده. گورا بچے تو زمے زما زمان د زامنو پشان او کد زلمی زوینا س غلطی وشی نو آغا سوک دا گریوانا ننی سی او زمان پا معاشرہ کی خو زمانو لا دا سکا زامنو نم زیادی عزت ور گئی. زدلتا سوک کسروارا ثابتولو لا یا فیصلہ اورول علم نے مراد منگول انسانانی او غلطی ہم انسانانو نے کی. خطا سخل کو زما پلور باندھے ڈیر لوئے الزام لگو لے رہے او تا خو اگے سر ڈیر امینہ کڑے دا ته خپل زړه ته تپوس وکړه چې آیا هغه داسې کولی شي. دا تپوس د سبا نه وکړي. که خبره د الزاماتو تر حده وي نو بیا به هم پکې د شخص ځای پاتې شوی وي، خو هلته قوام موجود وو او ثبوت هم. خو تاسو ټول پخپله ججان شوئ. نه خو تاسو زما لور وکیل نیولو ته پرېښوده او نه مغې له څه د خپلې صفایي کولو حق. تاسو ویل څه غواړئ؟ اغه به قصور ده؟ آو اغه به قصور ده بچي. ولی استاد سو فیصله نه اوروي. ما کتا تا س فیصله اور ول غختل نو دا سي आवाज بن راتلم. وما غ عمر خلق سره براتلم ستا کور تا د سمر خلق مینس کی چتا زمالور شرمنده کړي وا. تم ګرا کوي تاسو مالا؟ نه، صرف تا پو یو ما چ فیصله دا شانتی نکیږي. گورا بچے دا خبرو کولو دو طریقی وی. یو آغا کما چی تاسو استعمال گا
او دویم آغا کما چی زه اختیارول غواړم. د جینه کور همیشه دا غواړي چې معاملات حل شي، خو داغی دا خواهش داغی مجبوری داغی بی وسی وګڼلی شي. بهرحال زه ځما. او رښتیا یو خبره مې در سره بله کوله، فیصلې کول چې څومره آسانی وي، انصاف کول هغه هومره ګران وي. فیصلې خو په پټو سترګو باندې هم کیدی شي، خو انصاف کولو دپاره سترګې او غوږونه ولاو ساتل پکار. دې دپاره زما مشوره دا ده چې د فیصلې کولو په ځای انصاف کول زده کړه. د الله په امان. تاله داسې راتلل نه و پکار. داسې څنګه؟ داسې په زوره؟ مخکې خو به تا داسې نه کول. مخکې دا خبره هم چرته وه موري، چې د کله نه ناجوړه شوې یم شرافت زما هره خبره مني. ماشاءالله، دا خو ډېره ښه خبره ده. خو بچی، د دې خبرې نه به چرته ناجیزه فایده نه اوچتې. تاسو ته ښکاري چې زه به د ناجیزه فایده اوچتوم؟ نه، خو زه مور یم کنه، ستا پوهول زما فرض دي. هلته را باندې سا ډوبې راتو موري، داسې ښکارېده لکه زما د کیدونکي ماشوم اړو چا سره فکر نه وي. ولې دا سوچ دې څنګه وکړو؟ ټول خو دې ښه خیال کوي. هغه خو کوي، خو چې څومره مور کولی شي دومره خو بل څوک نشي کولی کنه. یو خبره وکړه موري. ها وایه بچی. که زما لور شوه نو څه هغه به هم په ځان دا هر څه تېری؟ څه به تېری په ځان؟ زه پوه نه شوم. او ماغه چې په سبا تېر شو د هغې خوړو ذکر مه کوه. تاسو ته ښکاري چې د سبا قصور دی؟ او نو ولې نور څه؟ ښه پشته خاوند کې هغه نورو پردو سړو ته ګوري. توبه توبه، زه خو ډېره ملامتم د شرافت په مخ کې. نه موري، سبا بالکل بې قصوره. ګوره سامیې، دې مسلو کې مه پرېوځه ته. دې د پاره شته کنه هغه شرافت او رخصانه، هغې به ورسره ګوري. ته بچی بس خپل کور ته پام کوه. د تېر شوي درې کالونه هم دغه حکومت موري. یو خبره وکې، ولې د کور ټیک ساتل صرف د ښځې ذمواري وي؟ نه، د ښځې او سړي دواړو یي، خو په زنانو باندې لږه ډېره. خو بچی یاد لره، اوم ښځه کور جوړی او ښځې ورانی. که چیرې ښځه دومره طاقتوره کیدی شي موري، نو بیا سړی د دې خبرې نه انکار ولې کوي؟ نه بچی، ښځه په طاقت نه، په برداشت کور جوړی. د ښځې ښه په دې کې دی چې هغه هر څه په زړه تېری، خو اصل کې همدغه د ښځې ګټه ده. ما وجاهت سره واده دی لنو کړې چې هر څه پرېږدم او راشم په کور کې. نه بابا، زه خبر یم نوې رشتې پالل څه آسان کار نه دی، خو زه تام نه غواړم چې څوک دې په ما ګنده الزام ولګي او زما د خاندان په عزت ګوته اوچته کړي. زه صرف دومره غواړم چې کله زه هغه کور ته واپس ځم نو پسه چرتونه دی نه ځم. څوک دې هم زمانه معافي نه غواړي، خو په ما لګېدلې الزامونه دې غلط ثابت شي چې زه هغه کور ته په عزت لاړه شم. Thank you.
زه خبرو ما چې ته په دې ثبوت یقین نه کې ما سره نور ثبوتونه مشته دا وګوره داسې دي داسې دي سی سی ټی وی کیمرا سر او په موږ نظر ساتلو دپاره خورجی له ګولې ده ده او د دې ډی وی آر د خورجی په کمره کې دی ما ته پته و چې ستا په ذهن کې به اوس هم څه نه څه سوال خامخایي دې کیمرې باره کې تاسو ما ته مخکې ولې نه ویلي سبا سره ملو شوې سر نه بره راغلم نو نظر مې پې پرېوتو ما هم دا ویل چې په زړه کې خبره ما ساته ما سره خبر وکړه راځه چې کینو خبرې وکړو راځه ګوره بچی ته سبا په دې حرکتونو زه مخکې نه شکې وم ته چې به څنګه د کوره ووتې نو هغې به په فون باندې چا سره خبرې شروع کړي یوه ملګرې ده د هغې فایزه هغه به ورسره ملاوېدلو ډېره راتله یوه ورځ شریفه د هغې کمرې ته لاړه نو هغې د فایزې نه د چا خط اخیسته تا ته به دا هر څه دروغ ښکاري که نه نه تاسو مخکې وایې ما سره همدغه یاره وه چې هغه داسې څه حرکتونه کوي چې زموږ په عزت خراب شي خورجي دا خبرې تاسو ما ته مخکې ولې نه وې کړې څنګه به مې درته وي وجي ته مینه کې هغې سره څنګه به مې ستا زړه ماتو پتا لږ هم تیر شوي دي سر د واده نه مخکې مخالفت د واده نه پس بیلتون ته خو د خپل سر نه بې ورتېر وي څنګه به مې درته وایي چې کومې جینۍ سر ته دومره مینه کوي هغه تا سره مخلصه نه ده زه یو ضروري کار پسې ورځم ناوخته کېږي په ما ناوخته خو ما که تا ته د هر څه ویلو باندې لپم ولی راغی واپس تاله واپس راتل نو پکار تو دا سه ولی وی دیر سمانه غلطو شول کم چی مالا نو کول پکار اس پیمانه آسم په ژوند کې اوس تخ په معنی نه بغیر سم نه دی پاتې رخصانه که ته غواړې نو اوس هم ډېر څه کېدی شي تا ته یو ښه ملګری ملاوېدی شي لا ډېر ژوند پاتې دی څه ووایې منو دومره دا مایوسۍ خبرې ولې کې څه ښه خبره نه شو کولی ته کوم غلطه خبره کړې ده ما چې د چا بل چا مشوره راکې نو بیا روزانه په خپله ملاوېدلو باندې راځي خندا دې راپسې کېږي خپلې مشورې خپل ځان سر سنبال کا پوه شوې ته السلام علیکم جی ارشد وعلیکم السلام سوری هغه ما ڈسٹرب ہونے کړی تاسو نه نه وایا جی اصل کې مور دا پښتنه کوله چې تاسو زما خور خوښ شو او کنه جی بالکل زمونږ ډیره خوښ شو ها جی نو تاسو خو ډو کالو نه کو زکه مې مور لګه پریشان و هغه ایکچولی مونږ بیزی وو بابا راغله د کنه سعودي نه زکه ته مونږ کالو نه کړی شو ها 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 خفا کیږی نه نو یو تپوس د نوکمه جی اوکا هغه
هغه د کیمری والا خبرې په وجه سره پریشانی خو نشته دی کنه؟ مطلب مطلب مونږ نن ملاوي دی شو چرته؟ جی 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 ټیک تا زه تا ته اډریس او ټایم درلېږم. جی جی نه خدای پامان. الله پامان. خو ما نه څه مدد اغستل غواړې تاسو؟ په څه طریقه هم د خورجي الماری ته رسېدل غواړم. خورجي؟ خو تاسو هغه یادوې د چا په الماری کې چې ما کیمره لګولې وه؟ جی همدا غي خبره کوم. صحیح ده، نمبر خو به تاسو سروي داغي شتا نمبر ما سره دا وي. بس فکر مکوي بیا تاسو داسې وګڼئ چې ستاسو کار وشو. څه مطلب ته به څه کې؟ بس پرېږده کنه جی، دا ما درته وی کنه چې ستاسو کار بوشي، بس تاسو مهرباني وکړئ دا غي نمبر راکې. زه یې درلېږم. جی جی مننه. چیک دا خو ما غا نمبر دی. سو شو جی اسم نه جی اسم نه اجازت ما ته. جی جی بالکل، ستا ډیره شکریہ. دیکھے تو شکریہ سیدی، اللہ پامان. خدای پامان. ہیلو ہیلو سبا سنگے سامی. ہاں ز ٹھیکیم، خبر واورا زمي د مور کر راغلم تما سره ملاوي دي شي کور کې؟ نه زه بس ډاکټر ته روانه ما، تما سره بار کوسه کې ملاوشا. ښه ټیک ته زه درځم. ټیک ته، د خدای په امان. اوکي د خدای په امان. تا خو ته کیمرې والا کال دی چې د دې مصیبت نه به څنګه خلاصېږم؟ خورجی ستاسو فون دی، آو اورم کړه نه خبرو. جی خورجی دا کیمرې پوس لري کا ته ضرورت نشته. ټیک دی جی، ستا خبر شو بیا سره. جی ملک بده وته ویلو کنه چې نه وې د شتدار سره څه شوې دي. چا سره؟ سبا سره نور چا سره؟ دا غیر ور سره داغه د خورشته کیږي کنه؟ هم تا خو راته ویلو. جی خورجی خو ما سوچ کولو چې د کور خبره کور کې پاتې شي نو اوس به ورته ویم. زه پرېږده، ولې د چا رشته داری خراب وکړو؟ د خپل کار وکړه. جی بی بی جی، کل کلمات اخکاری دا غی نفسیاتی بیماری دا بچی. آخ خبر دا سکی کل کل آخ دم را خوشی چی دنیا کی دا غی نبل خنشتا، او کل کل حد نو موزی نن دم را پچو خوش و چی چی بس دا گریوان نیولو کسر پاتی شویو. بچی یوازې اوسېدو سره د هغې دا حال شو. بی بی جی تاسو هغې ته د واده کولو مشوره ولې نه ده ورکړې؟ ته د مشورې خبره کې بچی، ما خو رشتې هم ډېرې ورلېږلې دي، خو چې هغې ومني که نه په هغې خو ستا نه د بدل اخیستو پیریان ناست دي. واقعي هغه ما نه ډېر نفرت کوي. ما ته خو په نفرت کې مینه او مینه ښکاري. تاسو کینئ زه هغې ته آواز کوم. جی وای څنګه راغلی؟ مونږه که سړی سره ملاوي دل غواړو چا سره چې تازه ما د لور نوم تړلې دی. نو ورشو په مالت کې د چانه دغه د کور پته وکړي او ملو شي وسره، او چې څو ظلم خوښ یا عمر وسره ملو شي. زه ولې د خپل کور بدنامي کوم او بار بار کور ته راغواړم؟ وای بدنامي خو زموږ شوې ده، د خاندان سره پرشته جوړولو.
سنور سوائے تاسو مور یو منٹ پری دے زو سر خبر کو رکو وے دادا دی قابل ندی چ خبر ور سروشی خموری گورے اس تاسو وے چ تاسو اخر خیال سدی تاسو پڑوان دی وجاہت ناستی ددن تپوس کی وے وجاہت چسنگ خورجی وے زون وے وجاہت ستا کور دی ستا خزدا چ صفے سلے کیم تبکے آو لکد دینا مخک چ ٹولی فیصلے خود کڑی گورے بلحال خوزا سبا واپس دی کوتا نشم راوستے وینا سوکتا تا منتو نا کیچ سبا دل تراولا اس چیز امونگ پا درشل پوزم راک آگی کنا نو سبا با دسر را پرے ندما رازا توفیق دے دا دا تسکے مون چھ دل تر اغلی استاد سدا کتابونو کاٹن نہ دی کولو شوی ما ویچ ننے خپل سیٹ کما او ما تم نکڑے وے کنا او خو تاسو فکر ولی کوے ما تہ پتہ دے چھ استاد سو کتابونو تاسو دا پر سمرا اہم دی او زبے ڈیر احتیاط سره ایک دم ما وے کنا زبے خپل او کما پلیز اخواشا خب ٹھیک دا گورا فریدے تا خبری چی زو زیادہ سختی نکو ما خوشی کلدے دے یو نیم وڈوست زنو نمانے کم کم از کم داغی خیال خوصا تا سوری پتا نشتا کلبا پوئے گی یو لس کالو شو زمان دوا دا خوپا دے وڈو وڈو خبرو داڑو پوئے نشوے شرافت ما خپل سا ٹیسٹو نا کڑیو دوی نے کمی دے بلڈ پریشر میں مہائیو تو ڈاکٹر لے تلیوی سا جی زمان ابی تا پوسا کزن ابی تلی نا زمان تا بیت پا نٹک کے دے سامیا مانا خوبا دی پختنا کڑیو تا صبح منی کڑیو ڈاکٹر مانا دیر خطا رو را کڑی دی حکو رے زتا سمخ کی نخ نخ کارما تا دی دا پارا دل ترا غلیوی نو تب خپل مرضی کی ہاں نہ خپل مرضی کول غواړي دا والا واخلا دا دل توسا کور ته دراتلو دي ضرورت نشته شرافت السلام علیکم جی وعلیکم السلام سو داسې ښکاري لکه چې زمونه پیژندم زما غیم ستاسو ملګری زما څوک ملګری نشته تاسو نه یې دی که ستاسو یاد شي نو تاسو ماته ویلي چې خبرې کیږي نو اعتبار به م پیدا شي ماته هیڅ نه دی یاد ښه ده زه بیا تاسو ته یادوم په لومړي ځل چې زما ستاسو کله خبرې شوې وې نو تاسو ماله دمکي راکړې او ویل دي چې روڼ ته به دې یاد کړم یادم دي خو تاسو ته دا مې یادی چې ما تاسو ته ویلی وو چې زه ستاسو دا ښایسته آواز په لکونو آوازونو کې هم پیژندی شم فون دې سله کړی دی هله تاسو خو جوړ خپه شوې ما خو هم داسې فون کړو چې یاسې سلام دعا اوکی سړی اوښې سلام دعا لا چرته شوې دی اوس خو دومره تپوس کول دی اغل چې و بیا خو نه دی راغلی غل ما هغه غله د چا دپاره چې د کیمره لګولې وه سوچو دا دومره خاموشي ولې څه خو وایې که نه تا ته څنګه پته ولګېده چې زوم هغه یم چا چې کیمره لګولې وه ګورې جی دا دنیا ډېره وړه ده رخصانه جی
رخصانه نوم دی کنه ستاسو؟ دلته ټول ماته خورجی وای. سوری زتا ته خورجی نشم ویلی. اوس ګوره کنه. ګوره مونږ ملګری یو، بیا په ملګرو کې بای جان، خورجان، اخوا، دیخوا. دا خو نه کوي کنه. اخر ته غواړی څه؟ اوس دې خبر وکړه. زه دا غواړم چې د کم ارمان خواهش تاسو ما سره مخې کړو جاری وساتئ. کم یو خواهش؟ بلې هم تاسو خو راته ویلی. چې زمون ترمنځ دغسې خبرې کیږي نو اعتبار به هم پخیږي کنه. ما درته ووی کنه چې ما ته نه دی یاد. ډېر ښه یاد دی. او یو خبره ده، مینه په زور زبردستی نه کیږي. که تاسو زما په فون یا په خبرو باندې خفه کیږئ نو آینده به زه تاسو ته هېڅکله هم فونونه کوم. خو یو مسله ده، تاسو سره خبرې نه کوم نو بل چا سره به خامخا بیا خبرې کول غواړم. هغه کس چې د چا سره زه خبرې کول غواړم که هغه ستاسو پېژندګلو والی نه، بیا خو ټیک ته خیر دی. ما خو تاسو نه صرف د خبرو کولو اجازت غوښتو، تاسو خو ملاقات غواړئ. الله پامان. الله پامان. الله پامان. پرندار، پرندار ناشتہ راوڑے. پرندار ناشتہ راوڑے، پما نا وقت دے. کشر خان، اغا سامیہ بی بی خو بیگانا مور کرا دا. بیگا واپس نہ راغلی؟ نا، ناشتہ سے جوڑا کم. نہ زب آفس کے حکما پنج منٹ کے بتایا رشی مئو بچی آفس کے بے حکما راجا شرافت جی خورجی گورت پتہ نہ داسی پخ افغان باندې نه راتلی خورجی غلطی دا غی دا ما نه بی تپوس ڈاکٹر لاڑا گا پتہ نشتا آگا علاقہ کے بس ڈاکٹر آن بھی خدے مکا کسا خوا دے خوش بیا بس کہو اللہ دن کی ٹیک تو شرافت آ چ غلطی ام داغی دا خو گور استادا رویے با آگا نورم پریشان کی تو نہ لاڑ شو خرا والا بخن اغواڑ مخور جی یو سو رزی امل تپری گی دا چی احساس خورتوشی چی آگی غلطی کری دا کزلاڑا من نور ابم ڈاڈشی خورجی اجازت دے بچا سر تلے وے ڈاکٹر لا تس چاہو بھی رخصانے ٹیلی فون کڑو ڈیر ہو سوا شرافت ام خف دے شرافت دا سے خفت لو تا ما تڑوے نا ما وی جی تاسو باسی پریشان شے لکه چې اوس داسې خوشاله يم خورجی ډیره خفه وا هغه تاسو خو سو نه وی اے ما ته خو چرته مغې سن دی ویلی خوستانه راته ډیره گیله کولا دا غې دا خو خنه شو چی ته د مور کړه تلی یو پپټه ډاکټر للاړی دا به دی غې ته ویلو اغه به د شرافت سره لګلی وی اغه به کلم نه وی منلی تا خو راته په خپل ویلی و چې اوس شرافت ستا اره خبره منی جی صرف هغه خبره چې په کومه د هغه غیرت نه خرابی غیرت نه خرابیږي دا ته څنګه خبرې کې د شرافت باره کې خاوند دی غستا دا هغه د پر خپل زړه کې بدګمانی مه پیدا کوه تا را ته ونه وی چې د چا سره تلی وی ته ډاکټر لا د سبا سره تلی وی زما مولنې شک په هغې و ځکه چې هغې مخکې هم ته ډاکټر لا بوتلی وی
هم هغه ستا دماغ خراب کړي، ځکه چې په تیرو دریو کالو کې تا چرته هم داسې نه دي کړي. ډیره بده خبره ده. خطر ته وایي چې خورجي سره دې څه خبرې وشوې؟ نه نه، کیمرې کوزولو لپاره غوښتم، اوس ګورو چې څه به وایي. هسې ما ته ځان بد ښکاري، زما په وجه ته څه مشکل کې ګیر نه شي. داسې هېڅ خبره نشته، مشکلات خو سپایي را روان دي. هغه څنګه سم کوي؟ نن کار څنګه وینو؟ دایي الماری پورې به ځان ور رسوم. الله پامان. خورجی شرفی ما هغه ګولې نه وکړې، اوس تا هغې ضرورت خوشتره، هغه غورځوه. جی. خورجی هغه راغلی دی. څوک؟ هغه کیمرې والا. څه وایي؟ وایي چې تاسو سره ملاوېږم. هغه ته وایي کیمرې لرکا، زومل ته ورځم. جی. زیجی دا کیمرا مراکوزه شوا؟ اغلا اندینه می مراکوزه که اس پا مال اجازت را کنو. خبر را؟ تا سبا را لگلی که نا؟ نا؟ زغتا سورا غوختی هما. ولی؟ دا دروغ دی چی تا هر تا سبا بیلی دی؟ پریده که نا دا درمگلی پکی دا کم زینه را دی. خبرو که کمچه زمان استاز ترمین زشه وا؟ زمان استاز ترمین زه هیس خبر نشتا. ملګرتیا خو کنه زما او ستاسو ترمنځ کنه؟ ته خیر غواړې څه؟ همغه یاد مو دي کنه تاسو خو ویلي وو چې که موږ دواړه یو بل سره کله ناکله خبرې وکړو نو بده خبره نه ده، ویلي دي؟ ویلي مو، خو اوس نه. اوس څه چلو شو؟ ګوره، د شریفې ته خوښ یې، اوس زه دا نه غواړم چې ایسر څه زیاتي وشي. ما به تا ته فون کولو د دې خبرې هغې ته شرم پته ونه لګي. نه به وایم ورته. یو تا پوستا نو کما وای ما د زړه نه خوخه کنه. عشق جن تیږي پېش کې مړ نه رغيږي. یو تا پوس کوم و د شوی د ستاده خورجی نه خو خوسه سوچ کوم چې خبره د کم جنہ شروع کم بار دې نه شروع کای فرق نه پروزی سبا کله نه پیجنی سوکو او تاسو ته سپاتہ شته چې چای بي چرتا ده ما ته نشته پتا ما نه دلی دلی چاغه کم زیک دی ها وزه ټیک تیس خبر نه زب خپل سوکم او خامہ خابه کو عشق